بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک ته ریموو سپیسیفیک آیټمز. یو سپیسیفیک آیټم مونږه ریموو کو په لیست کې. مونږ دینه مخکې کلاس کې په لیست کار کړی دی. تاسو باندې کتل اول هغه لیست وګورئ، بیا راشئ دلته کې ډیټیل وګورئ. لاونه دی ریموو سپیسیفاید آیټم. یو سپیسیفیک آیټم نه دی، یو خاص آیټم مونږ ریموو کول غواړو. د هغې لپاره زموږ سره کیورډ یوز کیږي ریموو. ریموو به ولیکو او ورسره بریکټ اوپن اینڈ کلوز به ولیکو. دا به زموږ سره ریموز د سپیسیفاید آیټم به زموږ سره کې ریموو کړي. فار ایگزامپل مونږ غواړو چې دا زموږ سره فروټس یو لیست دی. په دې کې زموږ سره ډیټا سٹور ده اپل، بنانا، چیری. دا یو لیست دی او دې لیست کې مونږ غواړو ټو ریموو بنانا. مونږ دا بنانا ته ریموو کوو نو مونږ به ولیکو فروټس ډاټ ریموو به ولیکو. بنانا ته ریموو کا او بیا پرنٹ ځان به بیا پرنٹ هم کوو. ګوره د دې زما د کافي کو کنټرول سی کافي مې واغسته او دلته کې مونږ رالو یو سیلیو ایډ کو، بیلو یو ایډ کو، بی دوه درې څلور یو ایډ کړل. دلته کې رالو په دې کې مونږه دا ګوره لاول نمبر مونږ جوړ کو فروټس. لاول فروټس مونږ یو لیست جوړ کو، هغه لیست دار مونږ اوس غواړو چې یو خاص سپیسیفیک الیمنٹ ته ریموو کوو. نو مونږ به هم دغه فروټس په کال کو لکه دا بره لیست یو کال کو. ډاټ ریموو مینز مونږ ته ریموو کول غواړو. څه پکې ریموو کول غواړو؟ ایپل. او بیا مونږ وایو مونږ د پرنټ کا څه شی فروټس راته پرنټ کا. چې کله مونږ دې رن کو نو دې کې به دا ایپل، چیری به یو بنانا پکې نه، ځکه چې دې مونږه ریموو کړی دی. اوس چې مونږ کله دې رن کو دلته زموږ سره راغی ایپل، چیری، بنانا پکې نشته. ولې چې هغه ته مونږه ریموو کړل. دي هر یو سپیسیفیک الیمنٹ هغه مونږه د ریموو په ذریعہ سره ډېر په اسانه باندې ریموو کولای شو. بیا په ریموو ورپسې زموږ سره دی فار ایگزامپل مونږ وغواړو چې ریموو کو if there are more than one item. اوس بنانا به کې درې پیری راغلی، څلور پیری راغلی، نو بیا به څه چل کېږي. نو په دې کنډیشن کې فار ایگزامپل زموږ سره دا فروټس دی یو لیست دی، په دې کې ایپل، بنانا، چیری، بنانا ریپیټ شو، ډوپلیکیټ راغی او د لیست دا خصوصیت دی چې د ډوپلیکیټ ایلو کوي. کیوی راغی نو بنانا دوه پیر راغی. اوس کوم فروټس ډاټ ریموو مونږ ورکو نو دی به کم یو الیمنٹ بنانا دواړه بنانا به ریموو کوي؟ نه، دی به صرف هره پیره به دی هغه لاولنۍ کومه بنانا چې راځي هغه به ریموو کوي. نو که لیټ سپوز زموږ سره په ډوپلیکیټ وو نو ریموو دی فرست اکرنس اف د الیمنٹ. چې کوم زموږ سره الیمنٹ کم یو لاولنۍ راځي بای انډکس مخکې راځي هغه به هغه یو ریموو کوي. لکه دلته مونږ ولیکو فروټس، دا زموږ سره فروټس راغی. فروټس کې مونږ سره ډوپلیکیټ اف بنانا راغی، خو مونږ ورته فروټس ډاټ ریموو بنانا، بنانا ریموو کا بیا دې مونږ ته پرنټ کړه. چې مونږ رن کو نو ګوره زموږ سره دلته راغی ایپل، بیا زموږ سره بنانا ریموو شو، چیری راغی، په چیری ورپسې دا بنانا یې پرنټ کو، صرف لاولنۍ ریموو کو. نو په دې طریقې سره مونږ ډاټ ریموو سره مونږ ریموو کولی شو هر یو لاولنۍ. اوس مونږ غواړو چې یو سپیسیفیک انډیکس ډیفاین کو، یو خاص الیمنٹ ریموو کو. دا بای نیم شو، اوس بای انډیکسینګ خبره کو. اوس انډیکسینګ مخکینی کلاس کې مونږ خبر ډیټیل انډیکسینګ کړی دی، رینج یو کړی دی، سلیش یو کړی دی. تاسو دې سره بیا وګورئ که تاسو نه کتلی. دلته مونږ سره دی فار ایگزامپل مونږ غواړو چې ریموو کو یو خاص انډیکس والا. نو مونږ به د دې لپاره یوز کوو پاپ، پی او پی، او بیا زموږ سره بریکټ اوپن کې به مونږ هغه انډیکس ډیفاین کوو. لکه مونږ فارورډ انډیکسینګ ولی نیگیټیو انډیکس. فارورډ انډیکسینګ په دې کې زموږ سره دا شو چې دا ایپل چې دی د 0 دی، دا 1 دی او دا 2 دی. نیگیټیو انډیکسینګ بیکورډ انډیکسینګ کې دا -1 دی، -2، -3 دی. مونږ غواړو چې ریموو کو کم یو ایټم، مونږ غواړو چې مونږ ریموو کو سیکنډ ایټم ریموو کو. نو دې بار به مونږ ولیکو 0 1. نو دا زموږ سره په سیکنډ باندې بنانا دی نو 1 ولیکو. فروټس ډاټ پاپ زموږ سره ریموو کا څه شی په 1 انډیکس باندې چې څوک دی نو دی به دغه په 1 انډیکس باندې زموږ سره بنانا دی به دا بنانا ریموو کی. راځي چې پریکټیکلی وکړو. دلته رالو مونږ جوپیټر ته رالو او دلته مونږ ولیکو چې فروټس زموږ سره برابر د ایپل، بنانا، چیری. فروټس ډاټ پاپ ریموو کې به 0 انډیکس باندې 0 سوري په 1 انډیکس باندې 0 انډیکس باندې ایپل له په 1 انډیکس باندې بنانا دی. دا به موږ بنانا به ریموو کې ایپل او چیری به موږ واپس اوټپوټ کې راکې. دا تاسو ګورئ چې ایپل، چیری راغی او په 1 انډیکس باندې یو سپیسیفیک انډیکس ډیفاین کول باندې مونږ هغه راغنه ریموو کولای شو. وز مونږ لیټ سپوز په دې پاپ کې مونږه د انډیکس نمبر 1 لیکو. نو بیا نو اټ ویل ریموو دی لاست آیټم. کوم چې زموږ سره په لیست کې کوم اخرنه الیمنٹ دی به بیا هغه ریموو کوي.
ګورئ لکه فور ایگزامپل زموږ سره دا یو لیست دی او دا لیست چې د فروټ لیست دی په دې کې اپل بنانا چیری دی موږ د فروټس ډاټ پاپ اوس انډیکس نه ډیفاین کوو بره یو 1 ډیفاین کړی دی لاندې نه ډیفاین کوو خالی دی نو چې خالی شو نو اټ ویل ریموو د لاست الیمنٹ کم لاست الیمنٹ چې دی لکه چیری اب ریموو کی باقي به موږ د پرنٹ کې پرنٹ فروټس نو اپل بنانا پرنٹ کو لاست ونه پرنٹ نه کو ځکه چې اته څه شو اته زموږ سره ریموو شو دغه شان دی مونږه ټو ریموو مونږ غواړو چې یو خاص الیمنٹ یو خاص آیټم ریموو کو نو د ریموو لپاره مو ډیلیټ هم یوز کوو د ډیلیټ del key the delete the para del key also used to remove the specific index چې زموږ سره کوم specific index باندې یو element یو item remove کوو نو هغه لپاره delete هم یوز کیږي لکه فور ایگزامپل موږ غواړو چې په 0 index باندې څوک ته او remove کوو موږ ولیکو fruits یو لس جوړ کو او په دې کې یو ولیکو del یو ولیکو نو دا زموږ سره راغی keyword راغی reserve key د del means delete fruits په فروټ کې څه ډیلیټ کا په 0 انډیکس چې دی هغه ډیلیټ کړو په 0 انډیکس چې نه اسوک ته هغه اپل نه دی به اپل څه کې د اپل به تیرمو کی او باقي به موږ ته پرنٹ کی نو دلته موږ ولیکو fruits is equal to لیس جوړ کو ډیلیټ کو په فروټ کې په 0 انډیکس باندې پرنٹ کراتا فروټ سره ته پرنٹ کړو باقي به پرنٹ کې خو هغه یو 0 انډیکس واره به تی ریموو کړای بیا په دې ورپسې چې نه دا زموږ سره delete the entire list پورا list delete کوو نو delete entire list لپاره بیا به مونږه index نه ډیفاین کوو موږ delete او کم ویریبل چې مونږ جوړ کړی هغه به ته ولیکو لکه فور ایگزامپل مونږ fruits list جوړ کوو delete fruits چې ته ولیکو نو دا به مکمل دا delete کی دا list به مکمل شي دا به delete شي ګورئ مونږ دلته رالو جوپیټر ته رالو دلته یو پیسټ کو دلته دې مونږ رن کو نو دا اوس ګوره ما ولیکو fruits is equal to apple banana cherry ولیکو delete fruits چې کوم list ا delete کوو واپس کار کوم نو دلته ولیکم fruits مې ولیکو نو دا ماته وایي چې یاره fruits دي نو name fruits is not defined اصل کې ډیفاین شوی دی بره ورپسې زموږ سره مونږ یو په دې باندې ریزرف کې ډیلیټ اپلای کو دا مونږ دا ډیلیټ کوو دا غوښنه دی اوس راوته د ډیفاین شوی دی اصل کې دا ډیلیټ شو دا خو د ډیلیټ کول لپاره شو اوس مونږ غواړو چې مونږ یو لیست نه دی هغه کلیر کو the clear method is used to remove the content دغه کې صرف دا content دی ډیلیټ کوو لیست په خپل ځای پاتې شي لکه برني مکمل لیست ډیلیټ کو د موږ غواړو لکه fruits موږ ګورم موږ دا یو fruits په نوم باندې موږ یو لیست جوړ کو fruits ډاټ کلیر ولیکو د ټول سره به کلیر کې کوم بیا fruits پرنٹ کوو دا به لیست پرنٹ کوي خو هغه به خالی ځکه دې نه بدن نه چې کوم الیمنٹ دی نو به ټول څه شي هغه به لیر کړای شي نو دلته موږ د راوستو fruits جوړ کو fruits ډاټ کلیر کو څه شي پرنٹ کا fruits سره ته بیا واپس پرنٹ هم کا دې نه ورن کو نو دې مو د لیست پرنٹ کو fruit لکه پرنٹ fruits سره د پرنٹ کړو خو هغه امټي دی ولی امټي لیست دی ځکه چې already مونږ یو کیورډ اپلای کړی دی ډاټ کلیر چې دا به مونږه سکو کلیر کو په دې کې چې سړي اته لیر کا نو دغه شانتي مونږ د کلیر کولای هم شو اوس کوم غواړو نو مونږ په یو لیست باندې لوپ هم چلولای شو زموږ سره دوه قسمه لوپ دی یو فور لوپ دی یو وایل لوپ دی نو کوم غواړو مونږه په زموږ سره یو فروټ یو لیست دی پای کې اپل بنانا چیری دی مونږ غواړو چې را دی دا یو الیمنٹ چې څونه الیمنٹ په دې کې دی څونه آیټم په دې کې دی او هغه ځان ته پرنٹ کو نه غواړو فور مونږ فور لوپ چلو مونږ کو فور لوپ ته ان for x means چې کوم element موږ څه لیکل شو for fruits for fruit and fruits چې fruit for fruits کې چې کوم دي print fruits امو ته print کا یا موږ وینو دا به iterate کیږي لاول په اصل کې for loop په وچلیږي دا به x لاول نه element په fruit کې را print کی بیا به دوباره وچلیږي دویمه element پر را print کی بیا به درې بار وچلیږي نو درېمه element پر را print کی نو دا شان موږ for loop نه هغه هم په چلاولای شو مونږ لیست واغستو دې نه یو لیست ولیکو fruits is equal to apple banana cherry دلته ډیفاین کو for loop ته x چې دین x په ځای مونږ هر څه لیکل شو هر څه ویریبل لیکل شو مونږ سن مو غواړو دې لور کولای شو لکه for مونږ دې سم لیکل شو چې for fruit دلته مونږ ولیکو چې for fruit and fruits چې په دې fruits ویریبل کې چې کم په fruits لیست کې چې کم fruit دی هغه خو موږ د پرنٹ کا څه پرنٹ کا د فروټ کیپټل وګوره دا کیس سنسټیو دی نو موږ باید ته خیال کوو د لبره موږ ولیکو چې فار فروټ چې کوم فروټ کې په فروټس کې هغه ته پرنٹ کا فار فروټ اند فروټس پرنٹ فروټ اور دې نه ورن کو چې رنیو کو نو باید کې موږ د پرنٹ کړ یا موږ دې بځه ایکس هغه څه د بم دغه پرنٹ کول لکه موږ فار ایگزامپل دلته ولیکو فار ایگزامپل موږ ولیکو فار ایکس اند فروټس یا د ایکس مطلب دا دی چې د دې کې دا کم ایټمز دي
او په فروټس کې کم ایټمز د موږ ته بیا پرنٹ کوا ایکس نه دی بس سټپ بای سټپ یو پرنٹ کوم رن کو نو واپس بیا زم سره د په ایکس باندې لکه اني ویریبل موږ دته اساین کولای شو دا زم سره شو فور لوپ شو بیا په دې ورپسې کوم وغواړو او موږ د فور لوپ چلو ترو انډکس ترو رینج ترو لینث نو د هغه لپاره زم سره بیا څه طریقه کار دي چې لینث خو مخکې موږ زده کړی دی رینج هم زده کړی دی دا زم سره شو فروټس او دلته واسو فور I زمون سره n I was ماته سمخه فور لکه I x fruit any value واسه فور لوپ ته I زمون سره په دې ټایم کې د آیټم شول نو آیټم سری اپل بنانا چری دي ان رینج د دې کم رینج دی رینج سره نو مونږ رینج بایلن ډیپاین کو چې رینج خو د دې رینج د هغه په لنت کې د فروټس سره هغه مونږ ته فرنٹ کو پرنٹ فروټس او د فروټس آیټم پرنٹ کا نو څه خبره شو ګوره فور لوپ چلیږي آیټم باندې چلیږي آیټم سونه آیټم باندې کې دن دي خو د هغه رینج ډیفاین کیږي چې هر زمون سره سونه د دې رینج لنت لدې لنت سونه د 3 لنت تر دي زګه د سره 1 2 3 نو د لنت وایز به دا لوپ چلیږي لکه دا لنت چلی دی چې د سو پوری د 3 پوری چلی دی او پرنٹ فروټس ان آی په بیا فروټس موږ ته پرنٹ کوا چې د فروټس کم زموږ سره لیست امو ته پرنٹ کوا خو دا هغه آیټمز براته پرنٹ کړي نو د دې زموږ د ګور راوغستو او دلته د رن کو دلته فرنٹ واغستو نو ګوره د هم سیم زموږ سره شو خو د بر د په لینث وایز و چلیدو لکه لینث مینز د دوس کړه د فروټس لینث موږ معلوم کو نو د فروټس لینث معلومول لپاره موږ سره موږ بدل دی ولیکو چې فروټس د فروټس لینث معلومو لینث اف فروټس پکاو length of fruits به ولیکو دلته ولیکو length fruits length معلومه د چا د fruit د fruits نو زم سره 3 دی د length of fruits دی نو هغه زم در سونه دی هغه د fruits length دی نو هغه 3 دی نو دا بیا د دې length wise بچیږي چې وس 3 دی جو 3 element فرنٹ کو for 4 وای دا 4 فرنٹ کو لکه لیټس سپوز دلته سره موږ یو بل اډ کو فور ایگزامپل موږ ته ولیکو اورنج وسر ولیکو بیا دی ورن کو نو ګور اوس پر اورنج راغی دا ول او کوم وز دلند وګورون دلند نو وسو شنو فور نو دی اصل کې دا فور لوپ وچلیدو په سو آیټمز باندې وچلیدو په فور آیټمز باندې وچلیدو ها بیا زموږ سره دویم چې د اغا وایل لوپ ته نو وایل لوپ موږ سجیس ډیفاین کو چې موږ دلته ولیکل فروټس دا خو زموږ سره لیست راغی ا موږ ولیکو آی لکه آیټم از ایکوال ټو اغا 0 لکه اصل کې شروع کوي د کم ځنه هر بیر چې تو اخلي نو آی برابر اخلي د 0 ځکه موږ وایل لوپ چلو نو وایل لوپ کې اوس موږ وایو چې وایل لوپ په چلیږي د آی په آی آیټم برابر پرنٹ کوي ته کمی پوری برابر پرنٹ کوي نو کنډیشن when I less than length چې کله I کمی د length of fruits نو print fruits I نو موږ له بسکه چې په دې fruits کې څونه item دي او موږ له print کې تر هغه پورې بچیږي چې د کمی فورې د I د length of fruits چې نو هغه کمی ده سنه د length of fruits کمی د I نو اوس د I value بره موږ سره ډیفاین کړه د I value زموږ سره د 0 نو لکه دا د بچیږي دا لس بر هاي پورې چلیږي چې کمی پورې دا کنډیشن ټرو ثابتېږي د براوانی دا د وایل لوپ وي موږ د بیا چې فرند کوم مونږ ته فروټس چې کوم زمون سره مکه لیست اپرنٹ کا خو په هغه کې مونږ ته راغی آیټمز پرنٹ کا کنډیشن وته بل څه ولیکو چې آی و برابرۍ چې کله لوپ چلیږي نو آی و برابرۍ I is equal to I plus 1 لګوس لاول I 0 ده نو دلته موږ لګاو 0 دلته موږ سره لګاو 0 0 plus 1 is equal to 1 بیا زم سره دویم الیمنٹ ته وړي نو 1 plus 1 is equal to 2 بیا 2 plus 1 is نو هر پیره د I value رو چینج کیږي او د لوپ زم سره رواني نو دلته راځو دا پریکټیکلی کوم ور د فرنٹ واغس کافي واغستو او دلته کې را لوخ په لیست را دلته fruits د لیست واغستو I is equal to 0 کو y لوپ ته او I چې دنو دا زم سره برمو ډیفاین کو چې کنډیشن جوړو چې I less than length of fruits print fruits په print کې I بار او کاږي ته او I چې دنو هغه زم سره سره هر پیره با یو لوپ په بل لوپ چې دنو هغه 1 plus راځي نو ګور زم سره راغی په دې کې چې لوپ چلیږي نو زم سره راغی اپل بنانا چری او د قشان زم سره ټول الیمنٹ چې سونه لوپ کې سونه او پرنٹ کوي و زم سره دې کمپریهنشن موږ جوړول شو لکه اوس د دې بره موږ کستاسو فکر کړو نو موږ هغه فور لوپ جوړ کو خو لک وګدو وس شارټ فارم جوړه موږ ولیکو دا زم سره لیست دا ولیکو پرنٹ
x for x and fruits هغه دی بل چې موږ څنګه ډیفاین کوو چې for fruit and fruits یا for x and fruits print x نو اوس هغه یو سنټنس ته موږ راوړو موږ لیکو print k by x خو for x and fruits چې په دې دا فروټ کې کم x دی x means دا فروټ دی دا فروټ اپل بانانا چيري دا نو دا اگر موږ د دې شارټ فارم جوړ کوو شارټ فارم جوړول لپاره موږ سره بیا په یو لاین کې موږ هم د لیکل شو لکه څنګه چې موږ اوس د په یو لاین کې ولیکو د نو د راوغستو دلته یو رن کو نو زموږ تاسو کته شي جلدی راغی د فور لوپ چې دین وچلې دو او دا دغه نه دی موته پرنٹ کړل دا کم زموږ فروټ دی موته پرنٹ کړلو و زموږ سره دغه شانتي موږ غواړو چې یو نوې لیست جوړ کړو لکه الریډي موږ له یو لیست را کړی او دا غنه موږ سره فور ایگزامپل ډیر غټ لیست او د فور ملک زموږ سره سټیز دي خو موږ یو سپیسیفیک سټیز تی راټولو نو دغه موږ بیا څه کوو د فور لوپ یوز کوو لکه فور ایگزامپل دلته موږ واغسو چې فروټ زموږ سره دا یو لیست دی موږ غواړو چې یو نوې لیست جوړو خو دا نوې لیست نه په دې ټیم کې امټي دی خالی دی اوس موږ لوپ چلو موږ فور x and fruits لکه x یو نوې مونږ ایټمز ډیفاین کوو چې په دې فروټس کې هغه دي کم چې زمونږ سره f کې ان x کچر په کم یو ایټم کې a موجودون هغه اپند کوا هغه جمع کوا هغه وراچوا ست وراچوا x وراچوا او x مونږ بره ډیفاین کړی دی چې x زموږ سره د دې د الیمنت ته بل دین نو چته او اپند کې به ست نیو لیست نو ګوره د کار بو شي چې د فور لوپ بو چلیږي په دې لیست باندې به وچلیږي دا لیست تاسو وینئ کنه په دې لیست په فور لوپ وچلیږي خو دا ور دین هغه نمونه هغه ایټمز هغه الیمنت پر ټول کی چې په کمی کې سي په کمی کې f a n x چې په کمی کې a لکه ګوري اپل نو دا به یو دارا وادي بنانا په دې کې اشته په چيري کې n شته دا به دا پریدي په کیوي کې نشته په منګو کې اشته نو ګوره دا به دا اپل بنانا او منګو دا براواله دین نیو لیست به اپند کې ورواچي نو موږ ته نو کبه موږ نیو لیست کال کوو نو په نیو لیست کې موږ سره اپل بنانا او منګو او که فروټ کال کوو نو په فروټس کې موږ سره له پاسه ټول فروټس نو دا شان دی پرنٹ کو بیا ځان ته سو دا نیو لیست دی ځان ته بیا پرنٹ کو نو ګور راځي چې دا پریکټیکل وکړو دلته رالو جوپیټر ته رالو په جوپیټر کې موږ واغستو د سیو دلته موږ فروټس واغستل فروټ زموږ سره دا فروټ سي نیو لیست جوړ کو ځان ته چې نیو لیست په زموږ سره امټي خو دا هغه لپاره موږ یو فور لوپ وچلو چې فور لوپ زموږ سره فور x n fruits ازړه خبره ده f اوس په دې ګوره په فور لوپ ورپسې موږ کنډیشنل یو کنډیشن کې خو دو چې f a به زموږ سره په کوټیشن مارک کې وي f a n x چې په دې هغه الیمنت براوچته چې په کم یو کې سي a موجودي هغه به نیو لیست اپند کې وراچوي او بیا موږ ته پرنٹ کا سره ته پرنٹ کا نیو لیست راته پرنٹ کنه چې موږ دې پرنٹ کو نو ګوره دا برکته شي اپل بنانا چيري پکې نه دراسته کیوي نه د منګو نه دراسته دا نوري سکړه د پرنٹ کړ نو دا زموږ سره خبرې وي د لیست په اړه کې دا وګورئ ان شاء الله مخه دا بیا کار کوو ان شاء الله